السلام علیکم خوږو کتونکو، زه تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ یو نوی کلاس کې. او په نننۍ کلاس کې موږ د لیر پینل ډسکس کوو چې په دې کې زموږ سره کم کم پراپرټیز دي او دلته نه موږ کم کم فنکشنز چې هغه کولی شو. نو اولنۍ خبره موږ دا وګورو چې لیر موږ څه ته وایو. لیر مطلب لکه اوس دا زما سره یو کینوس د صحیح شو، دا زما سره یو بیک ګراوند دی او په دې لباسه زه یو شیشه کېدم او په هغې باندې زه کار کوم، نو هغه زما یو لیر شو. که زه بیا د هغې لپاسه بل یو شیشه کېدم او بیا پرې کار کوم، نو هغه زما بل لیر شو. دغه شان په فوټوشاپ کې مونږ جدا جدا لیرز جوړو او د هغې لپاسه کار کوو. لکه فار اگزامپل دلته زه په برش باندې ډرا کوم او په دویم لیر باندې زه دوباره په دې باندې په برش ډرا کوم، نو زه پرې کولی شم. دا نه چې په دې باندې ما ډرا کوم نو زه پرې دوباره نشم کولی، او په دې باندې ما چې ډرا کو نو په دغه لیر باندې زه دوباره ډرایینګ نشم کولی په دې باندې، ځکه هلته ناول نه یو لاین راښکوده شوی دی. خو کله چې زه دویم لیر جوړ کړم او بیا په دې باندې ډرا کوم، نو هغه زه کولی شم په اسانه سره. دلته تاسو کتلی شئ، دلته زمونږ دا بیک ګراوند لیر چې دا لوک دی، نو لوک مطلب چې دا زه موف کولی نشم. لکه دا تاسو وګورئ، دا ماته وایي چې دا لوک دی او موف ټول ته نشي استعمالولی په دې باندې. او که زه دلته کې دا کنورټ ټو نورمل لیر وم، دا نورمل لیر ته کنورټ شي زما سره، بیا به زه دا موف کولی شم، خو فی الحال لپاره به زه دا کینسل کړم. صحیح شو. نو زه اوس د دې نه په دې لوک باندې زه کلیک کوم او دا زما لیر چې دا زموږ سره کلاو شو. زه به دلته کې یو پکچر راولم، یو پکچر به زه اوپن کړم دلته کې، او دا یو پکچر به زه اوپن کړم. او بس دا چې زه کله موف کوم دلته کې ما دا راوستو، خو تاسو کتلی شئ دا موږ سره ډېر زیات غټ دی او زما د لیر چې دا وړوکی دی، صحیح دی، دا پکچر به پوره نه راځي. نو زه به داسې نه زوم ټو سلیکټ کړم او بیا دلته کې ماینس به دې آپشن باندې کلیک کړم او دا به لږ زه ان زوم کړم. بیا به زه موف ټول راولم او کیبورډ باندې به زه کنټرول ټي ووهم، نو ما سره به دغه باکس چې دی به راشي، دا دی. او اوس به زه دا وړوکی کړم، دلته به راولم، زه د مینس کې به دا کېدم. صحیح شو. واپس به زوم ټول سلیکټ کړم او داسې نه پلس په دې آپشن به زه کلیک کړم او فټ ټو سکرین به ووم. اوس دلته کې زمونږ د یو څو آپشنز دي. د اوپیسټي موږ په برش ټول کې هم ډسکس کړی وه، او خیر دلته به زه پیره دوباره تاسو ته وکړم. او فل او اوپیسټي دواړه یو کار کوي زموږ سره. د پکچر چې سلو کوي او تیزی مطلب څونه به دا ښکاري. صحیح ده. نو اول خو به زه د بیک ګراوند لیر ته راشم او په دې ځای کې به زه دې لپاره یو بیک ګراوند باندې به زه یو کلر فل کړم. لکه دې نه به زه ریډ سلیکټ کړم او بیا به آلټ بیک سپیس به زه ووهم، نو ریډ زما سره فل شو. صحیح ده. اوس به زه دا لیر چې په دې لیر 1 باندې به کلیک کوم، کوم باندې زما پکچر پروت دی، او دوباره به دا زه ټرانسفورم کوم، کنټرول ټي به ووهم او دا به مونږ لږ غټ کړو. صحیح شو. دلته به زه ټیک ووهم، دا مونږ سره پوره شو. اوس د اوپیسټي زه کله چې کوم نو دا تاسو وګورئ، دا زه کله سلو کوم نو زموږ پکچر چې دی ورو ورو سلو کېږي، ډیم کېږي او لاندې چې کوم لیر زموږ سره ورو ورو راښکاره کېږي. که زه چېرته دا پوره زیرو کوم، تاسو وګورئ پکچر پوره ختم شو، لاندنی لیر زموږ سره دا لیر زیرو زموږ سره راښکاره شو. اوس که زه لږ سیوا کوم نو لږ لږ به موږ سره ښکاري، او که زه لږ نور سیوا کوم نو هغه هم لږ لږ هغه شانتې لږ لږ موږ سره ښکاري. دا د اوپیسټي کار شو. دغه شانې فل هم دغه یو کار کوي، تاسو کتلی شئ. صحیح شو. دا دوه آپشنز شو. اوس ورپسې زموږ دا لوکس راځي. لوکس دا زموږ سره ټرانسپیرنټ لوک دی. دې سره به زه دا پکچر وغیره موف کولی هم شم، هر څه به کولی شم. خو دا لوک زموږ سره ټایم کې په کار راځي کله زموږ یو اوبجیکټ چې هغه لیر باندې کوم اوبجیکټ دی هغه وړوکی، لکه زه دا وړوکی کړم. صحیح شو. دا ما وړوکی کو او ټیک مې دلته کې وهالو. اوس که چېرته زه برش ټول سلیکټ کړم او دا کلر زه چینج کړم او په دې زه ډرا کوم، نو دا زموږ سره نه ډرا کېږي. نه لکه دې نه چې زه ډرایینګ شروع کوم دلته زما ښه ډرا کېږي، خو دغه ډرایینګ چې دې خوا راوړم نو کوم ځای چې ټرانسپیرنټ دی، کوم ځای باندې چې سم نه دي پراته هغه به نه ډرا کېږي. نه پکار دی دا نیم برش دې خوا دی، نو پکار دی چې نیم ډرا زموږ سره دې خوا کېدو، خو هغه نه کېږي. د دې لپاره موږ ټرانسپیرنټ لوک استعمالو.
دویم زموږ سره برش لوک دی هغې هله مونږ استعمالو. دا لوک کله چې مونږ په خپل په لیر باندې برش یوز کول نه غواړو. لکه اوس ما برش سلیکټ کړی دی ځینه، خو زما دا کم برش آیکن چې دا ما باندې اساین غوندې راغلی چې دا ته نشي استعمالولی. که زه کلیک کوم دا راته وایي چې could not use the brush tool because the layer is locked. صحیح ده، دا به زه اوکې کوم. او دریم زموږ سره چې دا لوک دی موږ سره موو لوک دی. نو دا تاسو کتای شئ چې دا لوکس زه کمباین هم استعمالولی شم، لکه موومنټ ودانه کوي دا لیر، او په دې باندې زه برش باندې کار هم نشم کولی. دا دواړه هم استعمالولی شم او یو هم استعمالولی شم. دا موو لوک ماوس استعمال کړی دی په دې، دا زما سره اون دی، او چې زه اوس موو ټول سلیکټ کوم او دا موو کوم دا به هم سره نه موو کېږي. دا مطلب چې could not use the move tool because the layer is locked. صحیح شو؟ ښه، څلورم زموږ سره د آرټ بورډ والا لوک دی، خو دا اوس نه ډسکس کوو. دا چې کله موږ بیا آرټ بورډز وی نو هغه ټایم کې موږ ډسکس کوو. دا په زړو فوټوشاپ کې دا لوک شته هم نه، نو دا موږ پرېږدو. او ففت لوک چې زموږ کوم دی هغې سره موږ دا ټول لوکس چې دا په دې باندې راولو، مطلب نه په دې ډرا کولی شي نه موف کولی شي، او دغه لوکس چې کمباین شي دا یو لوک شي. دا لوک به زه اوس د دې نه ختم کړم. او بره زموږ سره دا بلینډینګ فنکشنز دي زموږ سره، کوم چې موږ برش ټول کې هم ډسکس کړو. دلته هم هغه شان د کار کوي. د هر یو بلینډینګ اپشن چې موږ سره جدا رزلټ راوځي د هغې د لاندینی لیر او د هغه لیر باندې چې کوم کلرز دي د هغې په کمبینیشن کې، لکه ډارک سره به دا ګورئ زموږ سره ډارک ځای پاتې شو، کوم چې لایټ ځای هغه زموږ سره ختم شو، د هغې په زموږ سره ریډ راغی. دا شان ملټیپلای کې هم دا راځي، کلر بند کې بیخي ختم شي، لینیر بند کې زموږ سره لږ د ډارک لږ ښه شي زموږ سره، او ډارکر کلر کې موږ سره بیخي کم شي چې ډېر زیات ډارک وي هغه پاتې شي. دا شان لایټنګ کې زموږ سره لایټنګ د پکچر باندې کوم لایټ سي دا لږ تیز شي. سکرین کې هم دغه شان دي، او کلر ډوج کې ختم شو. دا بیا په دې رزلټ موږ سره هغه راځي کوم زموږ د لپاسني لیر او د لاندیني لیر په کلرز باندې ډیپینډ ساتي. څنګه کلر چې په دې دواړو لیر کې کنه د هغې مستر نشي کوم کلر راځي، نو هغه موږ سره په دې کې بیا موږ چې کوم زموږ د خوښې مطلب موږ کوم رزلټ غواړو نو هغه موږ ته میلاو شي. چې کوم دا بیسیکلی موږ ټیسټ کوو چې کوم یو ښه رزلټ موږ له راکوي، او موږ څنګه رزلټ د دې نه غواړو چې موږ په کوم اپشن باندې راکړي، نو په هغې باندې بیا موږ دا پرېږدو او خپل کار مخې ته شروع کړو. دا تاسو په خپله مو ګورئ د ډفرنټ پکچرز کمبینیشن راولئ چې کوي چې څنګه رزلټ موږ له راکوي. بیا زموږ سره دا لپاسه د لیرز اپشنز دي، لکه زه به اوس یو ټیکسټ ټول راولم چې تاسو ته لږ صحیح وښیم که نه. زه به دلته کې بس دا اولې نه لیکلی شوی دی، ښه خبره ده. صحیح شو. دا به موږ موو ټول باندې سلیکټ کړو او دلته برابر راولو. ښه، زموږ سره درې لیرز دي، یو پکچر لیر دی، یو د ټیکسټ لیر دی، یو د بیک ګراوند لیر دی. دا به اوس موږ دلته کې فار ایگزامپل تاسو یو پروجیکټ باندې کار کوئ، هغې کې ډېر زیات لیرز دي، او تاسو دلته کې ټیکسټ دی، تاسو وایئ چې یار زه د ټیکسټ لیر زه دا ټیکسټ لیر ډایرکټ وګورم او دا زه ایډیټ کړم، نو هغې لپاره موږ دا ټولز استعمالو. لکه دې باندې زه کلیک کړم، دا ماله صرف هغه لیرز راکوي کوم چې زموږ سره پکچرز کې دي. صحیح شو. په کوم باندې زموږ سره اوبجیکټ ډرا دي. دویم باندې زموږ سره هغه اپشن دی دې کې چې کله موږ بلینډینګ اپشنز استعمال کوو، فلټر استعمال کوو موږ، نو هغه لیرز موږ سره شو کوي. خو دلته کې ما یو لیر باندې هم فلټر نه دی والی، په دې وجه ما ته فلټرز چې دي دې کې څه اپشنز څه لیرز نه شو کوي. صحیح ده. بیا دریم چې موږ سره ټیکسټ دی، نو ټیکسټ کې موږ سره هغه لیرز شو کوي کوم باندې موږ سره ټیکسټ پروت دی، لکه دا تاسو وګورئ دا یو لیر دی. صحیح شو. باندې ما کلیک کو او زه موو ټول کوم، نو دا زه موو کولی شم. صحیح شو. بیا زموږ سره اوبجیکټ والا دي، دا موږ سره هغه دي چې کم لیرز باندې موږ اوبجیکټس ډرا کړي. صحیح شو. نو دغه زموږ سره موو ټول د موومنټ او د دې د بحث او کم باندې چې موږ د ټولز موږ ډسکس کوو، په کم لیر باندې موږ کم اپشن کم لیرز ښایي موږ ته په کم اپشنز باندې. سوري زه باس ټایم لږ کنفیوز یم، لږ نروس شنده شم، هغې لپاره سوري. نو بیا زموږ سره دلته کې دی دا نیو لیر، صحیح ده، په دې باندې موږ نوی لیر جوړولی شو خپل.
او بیا په هغې باندې کار کولی شو. اوس که زه چېرته دا لیر ډیلیټ کوم نو دا زه په کیبورډ باندې په ډیلیټ باندې هم ډیلیټ بټن باندې هم زه دا ډیلیټ کولی شم، او که نه داسې نه ډیلیټ کوم نو زه به د دې نه دا ډریګ کړم، دلته ښکته به یې راولم، دا به زه ډیلیټ کړم. بل زمونږ سره دلته راځي کله چې زه یو ټیکسټ ولیکم یا څه ډرا کوم نو هغه زه ډوپلیکیټ کول غواړم، نو د هغې لپاره به زه څه چل کوم، لکه زه وایم چې دلته ما دا لورم اپسم لیکلی دی، صحیح، دا به زه لږ را دې خوا کړم، خو زه وایم چې دغه شان یو ټیکسټ ما سره بلي او په هغې باندې یا زه بل څه لیکم یا هم دغه ټیکسټ زه دوباره غواړم چې ما سره زم چې د دې په شان یو کاپي بلوي، نو هغې لپاره به څه چل کوم چې یا خو د دې ځای نه زه دا دلته ډریګ کولی شم، دا ما سره ډوپلیکیټ شي. صحیح شو، دا وګورئ ما سره ډوپلیکیټ شو، زه دا اوس موف کوم نو ما سره دوه کاپیانې شوې. خو که نه داسې نه شارټکټ طریقې باندې کوو نو موږ به کیبورډ باندې کنټرول جے وو، کنټرول سره به زه جے پریس کوم، دا ما سره ډوپلیکیټ شو، او اوس چې زه وګورم نو دا زه موف کولی شم. صحیح شو. بل زمونږ سره چې دی هغه دا ګروپ دی، نو که اوس زه وایم چې دا سیزونه چې زه چېرته موف کوم نو زه وایم چې دا هم دغه شان هم په دې څنګه چې دا ما ایښي په دې ډیزاین باندې زه دا موف کړم یا د دې زه ډوپلیکیټ والم، نو د هغې لپاره به زه اول دا ګروپ کړم، یو ګروپ به د دې ټولو جوړ کړم، د دې دوه ټیکسټ لیر او د دې یو پکچر لیر، او بیا هغه زه موف کولی هم شم، وړوکی کولی غټولی هم شم. نو به زه څنګه جوړم چې زه د کوم ځای نه وایي کوم ځای پورې لیر سلیکټ کوم او هغه یو ځای کوم، نو اولنی خو زما دلته دا لیر پروت دی د لورم اپسم دا کوپي، په دې به زه یو کلیک وهم او بیا به زه د شفټ سره د هغه ځای پورې کوم ځای پورې زه لیر سلیکټ کول غواړم هلته به لاړ شم، هلته به یو کلیک وهم، نو شفټ سره به زه دلته یو کلیک وهم، نو دا ټول ما سلیکټ کو او اوس به دا زه دې فولډر ته ډریګ کړم، او دلته چې کله ما دا ډریګ کو نو دا زما سره یو ګروپ شو. اوس که زه دا پوره ګروپ وړوکی کول غواړم نو کنټرول ټي چې کله زه ووهم نو تاسو کتلی شئ دا پوره چې دی دا سلیکټ شو، او دې ځای نه زه ټول په یو ځای وړوکی کولی شم. صحیح شو، دا ما وړوکی کو او دا ما دلته کېښودو، دلته به زه ټیک وهم، او اوس که زه د دې ډوپلیکیټ لم د دې یو لیر ډوپلیکیټ به نه راځي، د ټولو به راځي. ها که بیا دننه زه دا ګروپ کولاو کړم په دې کې دننه دا سلیکټ کړم دا لیر او دا ډوپلیکیټ کوم نو دا کېدی شي، خو که زه په دې ګروپ باندې زما دا ګروپ سلیکټ زما او زه بیا کنټرول جے وم نو پوره ګروپ به زما سره ډوپلیکیټ شي. دا وګورئ پوره ګروپ ما ډوپلیکیټ کو. صحیح ده. دې پسې موږ سره دا بلینډینګ آپشنز او دا افیکټس وغیره راځي، دا موږ چې کله لږ ایډوانس لاړ شو بیا به ډسکس کو، او فی الحال لپاره د لیرز لپاره دغه پورو دا بیسیک او نور هم پر روانو ویډیوز کې ډسکس کوو. تر هغې پورې خپل خیال ساتئ. د الله په امان.